مفتي صاحب اکثر سیکولر پارٹی چی دی هغه دا دغه کی چیرې د ملاقات چی دی د منبر او معراج سره دی په سیاست کې د څنګه کار نشته آیا داسې دا دا خو یو وګد موضوع دی چې سیاست د علماو د پاره شته او که نشته سلیمان علیه السلام ته حکومت ورکړی و ملاو که نه و داود علیه السلام ته حکومت ورکړی و ملاو که نه و داسې کرتے کرتے په سوونو علما حکمرانان تیر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم هم حکمران ابو بکر صدیق حکمران و ملاو که نه و دا تا چې کوم وي سیکولر ابو بکر صدیق سیکولر و که ملاو عمر سیکولر و که ملاو عثمان سیکولر و که ملاو علی معاویه وغیره وغیره نو چې کم خلق وایي چې د ملا حکومت سره کار نشته دغه مطلب داره چې دل کنه سلیمان علیه السلام مني نه داود علیه السلام مني نه رسول الله مني او نه ابوبکر مني نه عمر مني نه عثمان مني دا خو د انګریز خبره ده چې انګریز د خپلې عیاشۍ دپاره موجوده وخت کې چې کوم بیوروکریټس دی د ملک داسې چلوي شي لکه دوی چلوي تا ته پته ده چې اسلام وایي چې مشر چې دی دا خادم وي د قوم افسران چې څومره دي دا ټکس نه تنخواګانې اخلي په کار خدا دی چې دوی د عوامو نوکران ځنونه ګڼلی د عوامو تحفظ یې کولی ملک تحفظ یې کولی هسې ته په ایمان وایه که ستا غوني سړي ته څوک قرآن کېږدي چې ستا دې د الله په ذات باندې قسم وي موجوده حکمران بیوروکریټس یا هر څوک چې دی دی د پاکستان نوم اخلي دی د پاکستان خیرخوا دی چې کوم خلک وایي چې د علماو حکمرانۍ سره څه کار دی نو بیا د حکومت مانځه سره څه کار دی مونځ خو دین دی کنه تی ولې کوي دا خو پرېږده مونږ ته کنه چې دین او دنیا جدا جدا ده کلمې سره بیا ستا کار نشته دا مونږ ته راپرېږده جومات سره ستا کار نشته دا مونږ ته راپرېږده او ته په دې پارلیمنټ کې چې کله یو نیم کار کوې بسم الله اعوذ بالله او بیا سورت وایي دا خو پرېږده دې ټایم کې ټپې وایه نه که ته دین اغځی کې ځان په دین کې هم مشترکه ګڼې او ځان مسلمان هم ګڼې مونږ هم کوې اگر چې قل هو الله احد سورت نه درځي خو وایي خو چې یاره مالا زه مسلمان یم الحمدلله میں مسلمان ہوں خو بیا ووایه چې د اسلام او د حکمرانۍ تعلق نشته نو ته بیا د اسلام چوټ مونږ ته پرېږده ما جنازه کوه خپله ما لمونځ کوه ما اودس کوه ما روژه ساته ما حج کوه او که نه په پارلیمنټ کې دننه به د دین کار وي هلته به دننه ته دین استعمالوې او ما ته به وایي چې ته مه استعمالوه دنیا ته چې زما دین استعمالوې زه به ستا دنیا استعمالوم نو که چېرې علما په سیاست کې نه وي هندوستان کې د الک نکاح یو وخت کې چرچا وه چې کړي وي که نه وي کړي چې الک سړي ته نکاح کېږي امریکې کې هم د بربنډو یو شهر جوړ شوی دی چې څوک بربنډ ګرځي پکې ما اورېدلی دي زه خو خبر نه یم ماته چې سیاسي سړی نه اوس به د پاکستان کې هم ډېر څه لیدلي وی دا لږ ځک خیر چې دی دا د علماوو انشاءالله یو کردار